محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سورلا سواش پنوشتم نمبر حدیث شریف دی 1426 نمبر. وعنها مخ کے پشاندہ حدیث ہم مور بی بی ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے روایت تھی. اللہ پاک دے مومنان و مور بی بی ناراضی شي. الله پاک دې د خپل ځان ناراضي کی زما او ستا او د ټول امت د طرفه دی ول الله پاک بهترین بدلی ورکړي. ان رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم کان یقول فی رکوعه وسجوده. پیغمبر علیہ السلام معمول دا چې پر رکوع او سجده کې وې داسې ویلو. مونږ خو رکوع کې سبحان ربی العظیم وایو کنه او سجده کې څه وایو سبحان ربی الاعلی. او دې روایت کې مور بی بی فرمایي نبی علیہ السلام با پر رکوع سجده کې په دواړو کې داسې سبق ویلو. الله تعالی داسې پاکي به بیانوله. سبوح قدوس رب الملائکة والروح. سبوح قدوس رب الملائکة والروح. رب الملائکة والروح. ډېر لوی بے عیبه او پاک او مقدس ذات دی کوم چې پروردگار دی د ملائکو او خصوصا د جبرائیل علیہ السلام د معنا ده. ډېر بے عیبه او پاک او مقدس ذات دی کوم چې پروردگار دی د ملائکو او خاص طور باندې د جبرائیل علیہ السلام. سبوح قدوس. سبوح ټکي د سینه پیش سرم ویلې شي او د سینه زبر سرم. سبوح سبوح خو بهتر سبوح دی چې پیش سره ویلې شي. سبوح الله تعالی صفاتی نمونو کې یو نوم دی. الله تعالی یو ذاتی نمونه دي یو صفاتی نمونه دي. دا صفاتی نمونو کې نوم دی. عالمانو کې علامہ جوهری رحمت الله علیه دا خبره کړې ده او د ابن فارس رحمت الله علیه او د زبیری رحمت الله علیه رائے دا ده چې سبوح د الله تعالی ذاتی نوم دی. څنګه الله ذاتی نوم دی نو داسې د دوی د رائے مطابق سبوح هم د الله تعالی ذاتی نوم دی. د سبوح معنا د هغه ذات چې د ټولو عیبونو نه د ټولو نقصانونو نه او د شریک او د پارټنر نه پاکي او کوم شی چې د الله د لوی شان سره نه خای د هغې نه پاک. دا د سبوح معنا ده. او قدوسون هم همدغه معنا ده. دا د هغې دپاره تاکید راغلی دی. سبوح او قدوسون د دې معنا یو بل سره قریب ده نږدې ده. او بعضې عالمان خو دا خبره کوي چې دا قدوسون دا د سبوحون مزید تاکید دی. او د ځینې عالمانو دا رائے ده هغوی وایي سبوحون مقصد د الله تعالی د ذات پاک کېدل بیان مراد دي. سبوحون سره د الله تعالی د ذات پاکي بیانېږي چې په ذات پاک دی. او قدوسون مراد د الله تعالی صفات د هر قسم نقص نه پاک دی. الله پاک دی پاک بے شک. الله پاک پاک دی پاک بے شک. مونږ چې دا پښتو کې یا اردو کې وایو الله پاک دا پاک د دې قدوسون او د سبوحون ترجمه ده د معنا ده. رب الملائکة والروح د ملائکو رب دی او خاص طور باندې د روح رب دی. نو د روح بیا څو معناګانې شوي دي. یو معنا خدا ده چې د روح نه مراد جبرائیل امین علیه السلام دی. قرآن شریف کې ورته روح القدس ویلې شوي دي او یو ځای کې ویلې شوي دي تنزل الملائکة والروح فیها والروح فیها. جبرائیل علیہ السلام ته روح ولې ویلې کېږي لکه څنګه د بني آدم په وجود کې سا ده سا د سا ته مونږ روح وایو او دا کله په بدن کې وي نو انسان بني آدم دی. او چې کله تېنه روح وځي سا ته وځي نو بیا ورته بني آدم نه وایي. اچانک نامه بدله شي بیا ورته خلک مړی وایي او لاش ورته وایي. لاش د عربی ټکی دی لاشی هېڅ شی مس نه دی. چې کله ته دا هوا او دا سا ووته بیا هېڅ شی نه دی. که یو شواروزه مثال کو نو کېدای شي چې بیا مونږ په دغه کور کې ژوند ونه کړلی شو.
یو شواروز دو شواروز درې شواروز هم کور کې وساتلو. اول خو یې ساتلی نه شو، به ساتلو نو بیا به ژوندي ژوند ونه کړلی شي. نو څنګه چې اصل د انسان په بدن کې سا ده، نو د دې بدن دپاره دوه قسمه خوراکونه ضروري دي. یو د بدن د غوښو د دې هډوکو او د پلو دپاره غذا پکار ده، دا روټۍ چای اوبه وغیره. او یو دی کې چې اصل کم څیز دی روح، نو د هغې دپاره غذا هغه د بره د اسمان نه ده. هغه غذا ورله څه ده؟ د الله تعالی ذکر، قرآن شریف، د الله تعالی احکاماتو باندې عمل درآمد. او دا قرآن شریف د اسمان نه جبرائیل علیه السلام راوړي. گویا جبرائیل علیه السلام د خلکو د روحونو پرورش کوي، نو ځکه ورته روح وایي. دا د جبرائیل علیه السلام په هکله. روح نه مراد جبرائیل علیه السلام دی. او بعضې عالمانو ویلي دي چې نه، دا یو بله خاصه فرشته د هغې د روح نامه ده. په هر حال نبی علیه السلام به رکوع او سجده کې سبوح قدوس رب الملائکة والروح دا دعا هم ویله. یا ارحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام، یا ذا الجلال والاکرام.